د پاکستان د پاوز لوی درسیز یو ځل بیا ادعا کوي چې افغانان په دغه هیواد کې په ترهګریزو پیښو کې لاس لري. د پاکستان د پاوز لوی درسیز عاصم منیر په وینا په دغه راز پیښو کې د افغانانو لاس لرل د سیمه ایز امنیت په تړاو د دوحې په هوکړه کې د کړو ژمنو پر خلاف دي. ادعای مقامات پاکستان خصوصا نظامی پاکستان آن هم بدون سند و بدون ایرای اسناد که میگذر انفجارات داخل پاکستان افغانها دستاره. ای ارتباط داره با پالیسی کشورهای غربی که در مجموع مجری آن پاکستان است. بلخوا اسلامی امارات وایي چې د پاکستانی چارواکو دا ډول ادعاوې د دواړو هیوادونو په ګټه نه دي او د افغانستان له خاورې به هیڅ هیواد ته ګواښ پیښ نه شي. امارات اسلامی افغانستان به هیڅ کس اجازه نه میدهد که از خاک افغانستان به خلاف کشور دیگر استفاده نماید. اگر در این مورد کدام تشویش وجود دارد باید به صورت مستقیم با امارات اسلامی افغانستان شریک ساخته شود. د سیاسي چارو شنونکي هم پر دې باور دي چې پاکستان د خپلو امنیتي ستونزو د پټولو لپاره غواړي په دې برخه کې مسؤلیت د سرپرست حکومت پر غاړه واچوي. د پاکستان امنیتي سکتور کدا پوز دی کدا آی اس آی دی او که پولیس دی په دې لټه کې دي په دې کوشش کې دي چې د خپلې بې کفایتۍ ملامتي پر نورو واچوي. افغانستان ملامت کې هند ملامت کې او دغه اصلی پرابلم څخه د خلکو توجه بل طرف ته واړوي. پاکستان در تلاش ازی هستند که کوشش میکنند که در تای چور نیم دهه گذشته مدیریت سیاست خارجی افغانستان را بر عهده داشتند، حال هم اما مدیریت سیاسی خارجی افغانستان را بر عهده بگیرند. تر دې وړاندې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکړی و که سرپرست حکومت په افغانستان کې د ترهګرو پر وړاندې ګام پورته نه کړي نو اسلام آباد به له پوځي غوراوي کار واخلي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت څه موده وړاندې ادعا کړې وه چې د دغه هیواد پر یو پوځي مرکز په خونړي برید کې دریو افغانانو چې د کندهار و لاس درلود.